څنګه چې تاسو ته موږ یو ځل خواجه هیل کوم کردار دی کوم زموږ په دې 400 کې کوم کردار ادا کوي په خپل ټول پاکستان کې لګیږي ادا کوي هغه کردار چې کوم دی د هغې یو تنظیم شکل یې ورکړو اصلاحي جرګه زرحان له دولت دا په خپل پروګرام کې ستړي مشي هرکلی وي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زما د خواجه هیل قومي جرګې او ټولو ملګرو ته هرکلی ویم او سلام ویم زما محمد زهرخان نوم دی او د میر عثمان جي نائب صدر یم او د دې تنظیم نه د وخت مخکې نه چې کله تنظیم جوړ شوی دی نو زه د تنظیم سره یم او الحمدلله زموږ د تنظیم ډېرې غټې فایدې دي د قام د راغونډولو قام او هلې ځلې د هر څه د تنظیم کوي او دا تنظیم مخکې هم ډېر زیات فعال و خو بیا پکې منځ کې څه لږ شانه څه بریک راغلی و د څه وجوهاتو په وجه باندې او بیا زمونږ د کوم چې دا اوس قامي مشران دي نو د دوی په هلو ځلو باندې دا تنظیم ډېر زیات فعال شو او ډېرې هلې ځلې مونږ وکړې او الحمدلله مونږ دا تنظیم چې کوم دی د دې دا قام کې ډېر خلک داسې راویښ کړل او مطلب دا دی چې زموږ پکې پیژندګلو شوې ډېر قام راغونډ شو او نن سبا الحمدلله قام په یو پیج باندې دی او ډېرې غټې فایدې دي ډېرې هلې ځلې چې ویل هغه مونږ وکړې دا راته ووایي د اصلاحي جرګې چې کوم اقدامات دي په هغې باندې لږ معمولي مختصر نظر واچوي جي د اصلاحي جرګې خو ډېرې زیاتې فایدې وکړې دلته مطلب دا چې زمونږ په دې قوم کې ډېر داسې مسلې وي چې هغه نه حل کېدې او دې لپاره چې مونږ کومه دا کمیټي جوړه کړې وه د امداد خان وایس چیرمین دی د دې او د مرکز په سطح باندې او اکرام خان چې کوم دی نو د دې چیرمین دی مخکې اجمل خان د دې چیرمین و د دې 3 میاشتې یا 4 میاشتې ټینیوري او د په ښه کارکردګۍ باندې چې دا اوس کوم سیټ اپ روان دی د اکرام خان چیرمني او وایس چیرمن چې ورته کوم امداد خان دی نو په ښه کارکردګۍ باندې موږ د دوی دا ټینیور ایکسټینډ کړی دی او دا تقریبا یو دغه پوره شوی د اوس په دویم د دوی روان دي او ډېرې مسلې په دې کې حل شوې او ډېرې زیاتې فایدې وشوې او زمونږ چې کوم کورونه وو چې په هغې کې داسې څه وړې مسلې وي نو هغه بلکل دوی سهار او ماښام 24 غنټې هغې کې لګیا وي او حل کوي زبردست دا راته ووایي د اصلاحي جرګې چې کوم مرکز دی په دې باندې لږ معمولي جي نظر واچوي د اصلاحي جرګې چې کوم مرکز دی نو هغه ډېر زیات کامیاب دی وخت کې روان دی او ډېر زیات کامیاب روان دی ما تاسو ته ووایي چې زموږ په دې قوم کې چې څومره داسې مسایل وو نو تقریبا 75% هغه مسلې حل شوې څه داسې لږې ډېرې مسلې دي هغې کې دوی لګیا هم دي او خپلې هلې ځلې کوي او امید لرم چې انشاءالله که دا سیټ اپ داسې کنټینیو وچلېده نو انشاءالله دا قوم به په یو پیج وي او ډېر کامیابې دغې روان دي هلې ځلې روان دي قدرمنو تاسو زرحان صاحب چې د دې هیڅ تعارف محتاج نه دي مخکې به هم زه چې د دې مشرانو سره به خبرې کوو دې مشرانو به ډېرې ښې خبرې اورو او د دې مرام مقصد به هم تاسو ته مخې ته ږدو